السلام علیکم سټوډنټس نن به موږ په ټیکنیکس کې بل ټیکنیکس باندې خبره کوو الکتروفورسس د موږ جیل الکتروفورسس د متویل شو د لفظ تو ګر الکترو مطلب الکتریسيټي نه وته د بجلی نه او فورس مین ټو سیپریټ د دې مطلب دا دی چې د بجلی په مدد سره به موږ د څه شي د یو بل نه جدای راولو د بجلی په مدد سره به یو دوه شي موږ د یو بل نه جدا کوو نو ځکه ورته موږ الکتروفورسس وته وایو او دلته به دا جیل ټکی راغلی جیل الکتروفورسس ته ولې ویلی شو ځکه چې په دې پروسس کې بس موږ جیل هم استعمالوي یو خاص سپیسیفیک جیل هغه جیل موږ په دې پروسس کې استعمالوي ځکه ورته موږ جیل الکتروفورسس ته ویلی شو ها دې ډیفینیشن ته وګوره اټ از ا ټیکنیک ټو سیپریټ چې جدا کوو molecules of different electrical charge مختلف چارجز والا چارج سوري دوه قسمه چارج دی کنه یو پازیټیو چارج دی یو نیگیټیو چارج دی د دې مطلب دا دی چې لکه دا زما سره ډېر شي چارجز را سره دي مالیکول دي مختلف چارجز والا دي نو زه غواړم چې دا زه د یو بل جدا کړم د زه ته ډیفرنٹ مالیکول دي نو دا پازیټیو چارج او نیگیټیو چارج والا مالیکول وزو په دې جیل الکتروفورسس یا د الکتروفورسس په مدد سره دا زه د بل جدا کولای شم ٹھیک ده under the influence of electrical field خدا خبره په کې ساتي چې دا کار موږ electric field مطلب د بجلی په مدد سره وکړي خاطر دی الکتروفورسس په مدد سره مطلب خاص کر کومه مالیکول جدا کولای شي لکه مطلب ډي ان اے ٹھیک ده آر ان اے او سب پروتین چې مطلب دا دی باندې مختلف چارج دا هغه چارج په مدد سره دا مالیکول کپرس دا ډي ان اے آر ان اے پروتین د بل چا سره کمباین پراته دي او دا جدا کوم دا ته الکتروفورسس په مدد سره دا جدا کولای شي د دې د میکانیزم تو غره په دې کې به زموږ سره اوله به یو میډیم جوړ کی چې هغه کې به جیل تیارېږي لکه کومه دا تاسو دا ریکټنګل شیخ کاری دا ټیک د دې کې بیا ما کاخیر وکړي مطلب دا زما سره یو میډیم دی په دې میډیم کې ما جیل چول زه دوباره جوړم لکه دا زما سره یو میډیم دی ټیک دا په دې میډیم کې زما سره څو پروت دی هغه جیل پکې پراته دی یو خاص جیل دی ټیک دا پکې پروت دی د دې بیا بار چې ما دا کوم څه بولل دا زموږ سره کیتود دی په کیتود باندې زموږ سره منفي چارج کیتود دی او دا اینوډ دی او دلته زموږ سره پاور سپلای دی مطلب د بجلی هغه فیلډ مو تیار کړی دی زه وته هم چې زموږ سره دا ټیک ده څه دا زموږ سره اینوډ دی اینوډ کوم چارج دی پلس او دا زموږ سره کیتود دی کیتود کوم چارج دی ماینس ٹھیک ده اوس دا کوم جیل چې ما ورته ولې دی کې کوم جیل دی نو په دې جیل کې ما زه بځې لګې د ځان سوري کړل ډولو نشان لکه مطلب دا زموږ سره دا جیل او په دې جیل کې ما د ځان سره ډول شانو ټیک ده یو دوه درې ما پکې کړی دي نو په دغه ډولونو کې به پرس کې سره ډي ان اے خبر کوم نو ډي ان اے به زرا ول موډ کې وړو کې کوم دا وړو کې وړو نو دا ډي ان اے به موږ دی ډولونو تور ورته لکه دا به مار ډي ان اے او ټوکړي یا فراګمنټس ورته دا سره باندې سوګ دي اما دا ډول شان په جیل کې کړی دی او دا ډي ان اے ته موږ ورته چې دې ته ورته نو دلته موږ بٹن آن کړ چې بٹن هم آن کړه نو اوس تاسو ته پته ده چې په ډي ان اے باندې زموږ صحیح نیگیټیو چارج چې نیگیټیو چارج پکې نو دا قانون دا دی چې نیگیټیو چارج چرته ځي همیشه لکه دا نیگیټیو چارج دا نیگیټیو چارج په دې پازیټیو چارج پسې کلیر نو دا دلته کې نیگیټیو پر ډي ان اے باندې نیگیټیو چارج دی او دلته ته پازیټیو نو دی کنه چې بجلی کلان شو نو دا ډي ان اے نیگیټیو چارج د ورور د سي راځي کدا راځي نو په مختلف پیټرن بدل موږ جوړي نو زه به داسې ارزي غوندې کې جوړ کوم لکه پرس کا د ډي ان اے باندې سره رواني پرس موږ یې پیټرن دا جوړ شو او بل زموږ صدا جوړ شو دا پیټرن موږ جوړي نو په دې کې د دې امپورټنس ته هم چې لکه د دومره قصې قطارې ولې سو کوي ولې لکه مطلب الکتروفورسس ولې کوي ها اوس لکه دا ډي ان اے ما دې ډولونو ته ورته په دې جیل کې دا فقط را روان شو نو د دې حقیقت راتلو د ډیو سپیډ یا مطلب دا تیز دا په چارو خبرو باندې ډیفینډ کوي څلور خبرې وي نو مطلب دا شی به خو کتر شي خپل پیټرن به جوړ شي په دې کې د اماونت اف چارج لکه دا مالیکول کې زیات نو دا شی به زیات کتر شي دا پیټرن به زیات جوړ شي بل سایز مالیکول کله مالیکول سایز څومره وړو کې نمبر به زیات راشي مالیکول غټ نو غوړي بیا زیات ناراضي هغه ځړه خبره ده په تیر لیکچر کې ماته ځل موټر سایکل مثال درکړم مطلب ټریفیک ته په ټریفیک کې مطلب موټر سایکل په اسانه ځان استېږي دا جیل په دې جیل کې کچي پور دي لارې کې وړي وړي سوري به کې کچي نو په دې کې په وړو کې مالیکول خپ اسانه خطرات لشي نو
وړو مالیکولو نو ډېر زیات په ښکته راشي. بیا strength of electricity که بجلی دې ولا strong ورکړو یو بیکاره بجلی دې ورکړو نو دا خو به بجلی دا کار کوي نو بیا به کار صحیح نه کېږي. ښکلې زبردست بجلی دې ورکړه نو بیا به ښه ښکلی پیټرن جوړ شي د ډي ان اې ده. او دا میډیم په پی ایچ باندې هم ډیپینډ دی چې ډېر کم پی ایچ پکار و هغه پی ایچ به ولا برابر وي. که هغه پی ایچ نه نو بیا هم ستاسو دا پیټرن صحیح نه جوړېږي. نو دا میکانیزم شو موږ سره لکه دغه یو میډیم دی په دې میډیم کې موږ جیل واچو په دې جیل کې بیا موږ د تاخونه شان جوړو او په دغه تاخونه کې موږ که هر څوک مطلب ډي ان اې مارنې پروټین کې تار سوګي خو دلته موږ ځان ډي ان اې سلیکټ کړی دی نو ډي ان اې راواغېست هغه وړوکې په دې تاخونه کې مور ورته چې کله مله بیا برټن آن کرنه ورکو نو مطلب ډي ان اې خو زموږ سره کیتھوډ سایډ باندې اچولی دی او په ډي ان اې باندې زموږ سره نیګیټیو چارج دي او دا سایډ زموږ سره پازیټیو چارج دی نو قانون دا دی چې نیگیټیو په پازیټیو پسې ځي دا نیگیټیو دې طرف سره روان دی نو چې داسې دا ډي ان اې راځي نو ځای په ځای به موږ ته داسې نقشه شان جوړه کړي یو خاص پکچر یو خاص پیټرن به دلته موږ ته جوړ کړي هغه پیټرن نه بیا موږ ته مختلفه خبرې معلومیږي. نو اوس د دې اهمیت سره دا ولیکو د دې اهمیت دا دی چې مطلب بار بار به تاسو اورېدلی ډي ان اې ټیسټ یا فنګر فرینټ ټیسټ چې څه ته وایي دا به تاسو اورېدلی ډي ان اې یا فنګر فرینټ ټیسټ لکه دا موږ په دې معنی کوو. د دې اهمیت دا دی لکه فرض که اوس دلته کې چېرته څه غلا شو ده یا چېرته مړی شوی دی یا څه ډاکه شوې ده او د هغه قاتل نه یا د هغه غل سړي نه دلته کې چېرته یا څه یخته پاتې شوی دی او یا دې چېرته څه د وینې قطره په سږي باندې لګېدله نو دا وینې دا قطره چې وچه شوې ده که هر څه ده دا یا د یخته دا به راواخلي یو لیبارټرۍ ته بیا راوړي نو د دې وینې نه یا د دې یخته نه داسې شی به د جسم نه پاتې شوی د جسم د حصې نه هغه به لیبارټرۍ ته راوړي هغه لیبارټرۍ کې به دننه راواخلي ډي ان اې به ترې وباسي که نه نو چې ډي ان اې ترې راوباسي نو په دې طریقه به د دې وکړي الکتروفورسس به ولې وکړي نو بیا به د دې کسانو مطلب د چا چې مړی شوی دی چا قتل شوی دی یا د چا ډاکه شوی ده دا هغه کس به په چا باندې شک کي که نه نو هغه شکمن کسان به پولیس والا تاڼي ته ټول راولي 1 2 3 د پرس په 8 کسانو باندې شک دی نو د دې ډي ان اې چې کم دلته کې دا اورېدلی وي د یختې یا د وینې نه هغه ډي ان اې موږ جوړ کړلی فرض که د هغه پیټرن زموږ سره راغلی د هغه خاص پیټرن فرض که زموږ سره دا جوړلی دا پیټرن فرض که هغې زموږ سره داسې پیټرن راغی نو اوس زموږ سره په دې 15 کسانو باندې شک دی په دې باندې نو دوی ټول نه به ډي ان اې ولو دوی به مونږ الکتروفورسس وکړو نو چې دې پیټرن سره د چا سمې راغی چا نو دې مطلب دی چې دا کار ده کړلی ځکه دلته او دا یاد ساتي چې دا الکتروفورس دا پیټرن نه دی دا په دنیا کې د هېڅ چا یو شان نشي کېدی په دنیا کې مطلب 7 ارب کسان دي د هر کسانو زموږ سره فنګر پرنټ نه دی دا د یو بل نه بدلي نو داسې د ډي ان اې دا پیټرن نه دی الکتروفورس باندې چې کوم راځي دا د هېڅ چا سیم نشي کېدی نو دا یخته دی یا دا بلډ دی د نه مخکې آلر موږ پیټرن جوړ کړی دی بیا شکمن کسان ونیوی شو د هغه نه بعد موږ د هغو کې ډي ان اې الکتروفورسس موږ وکړو نو فرض که د دې کس سره دا سمې راغی نو دې مطلب دا دی چې قاتل اوس دا دی نو مختلفې کرایمز کېدی شي که نه مختلف غلا کېدی شي ریپ کېدی شي ډاکه کېدی شي هر قسم نو په دې باندې موږ یو کرایم معلومولی شو په دې الکتروفورسس باندې د دې نه علاوه زموږ سره میټرنټي ټیسټ ورته وایي میټرنټي ټیسټ دې ته وایي لکه فرض که دا زموږ هسپتال دی او په دې هسپتال کې ډېر شي ماشومان شوي دي او فرض که دا یو ماشوم پکې اوس څوک نه پېژني چې دا رقم یې مور دی مثال تاسې وایم نو دلته کې په دې ماشوم باندې مسله چې دا چې کمې وي دی په دې باندې جګړه روانه ده چې دا کمې وي نو دنه به ډي ان اې وکړي ډي ان اې به ترې والېږي نو ډي ان اې مطلب الکتروفورسس په مدد سره والا دا پیټرن جوړ کړي او بیا د دې چې کومې میندې دي پلار یا مور د مور یا پلار که دا چړ دغه والا کې پیټرن کې هغه به راولي نو چې دې ماشوم فرض کې پیټرن دا راغی او په دې میندو کې 3 میندې دي په هغه کې ولا پیټرن وکړه دا پیټرن وکړه چې د کمې مور پیټرن اوس یو راغی دا بچی به راغی نو دا ټیسټ به موږ کولی شو دوباره تو وګورئ دا زموږ داسې ټیکنیک دی الکتروفورسس یا جیل الکتروفورسس چې د دې په مدد سره موږ چارج پارټیکل مالیکولز د یو بل نه جدا کولی شو مطلب کمه ډي ان اې آر ان اې پروټین به دې څه چارج دي او دا ګډوډ پراته دي نو د بجلۍ په مدد سره به دغه ګورې الکتریک فیلډ لازمي ټکی دی دا به ته جدا کولی شي په دې کې بیا ته څه چلوږي دې کې به یو میډیم یا هغه میډیم کې به ته جیل واچې په هغه جیل کې به بیا ته دا تاخونه جوړ کړي او که ډي ان اې یا آر ان اې که هر څه هغه به وړوکې او دې تاخونو ته به ور واچي چې دې تاخونو ته ور واچوم دلته کې به په دې میډیم د یو طرف ته به کې توړي مشین دی دا اصل کې یو مشین دی او بل طرف ته به یې نوړي
نو دلته کې خو موږ د ډي ان اے کوو نو ځکه دا خو نه موږ دلته جوړ کړل موږ ته الریډي فتره چې په ډي ان اے باندې نیگیټیو چارج دي کنه دا په منځ کې پکارو چې منځ کې مطلب موږ به دسی پارټیکل دې هغه باندې ته شک مې چې دا فاز او نیگیټیو دی نو په منځ کې کېده چې په کوم طرف ته مطلب چې کوم نیگیټیو هغه پازیټیو ته ځي او کوم چې پازیټیو هغه نیگیټیو ځي موږ د ډي ان اے په قصه کې دلته کې پټا باندې سوري ولګړي الریډي موږ ته پدر چې په ډي ان اے باندې نیگیټیو چارج دی نو دلته موږ دا خو نه وکړل نو دا ډي ان اے باندې چې په خطر روان شي دا په ځای باندې به یو خاص پیټرن جوړي به دا ډي ان اے چې په خطر روان دي د دې د اتلو لپاره 4 خبرې لازمي دي چې څومره زیات چارج د شینه پارټیکل زیاتو چارجونه د نیگیټیو چارجونو زیاتو دا به زیات په خطر راځي پیټرن په خپل جوړي بیا ساده مالیکول چې مالیکول څومره وړو کې نو دا چارجونه په اسانه خطر راتلی شي که سټرینث اف الیکټریسيټي کې بجلی د مضبوطه چې څومره په کار دومره دی ورکړه نو به خپل پیټرن جوړ شي او پی ایچ موږ څومره په کار هغه پی ایچ هم د ډي ان اے ته په کار دی امپورټنس هم دغه دی چې دی باندې ته مختلف کرایمز معلومولی شي او میټرنټي او ټیسټ لیول دا به هم ته کولی شي نو زه امید کوم تاسو به دې شارټ ټاپک پوه شئ ان شاء الله په بل ټاپک کې به بیا ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ